السلام علیکم قدرمنو دوستانو، امید لرم چې تاسو به ټول روغ جوړ او خوشاله یې. قدرمنو دوستانو، اکثره وخت په انسان باندې پریشانیانې او مصیبتونه راځي او دغه مصیبتونه او پریشانیانې د هغه د خپل عمل د لاسه وي، ځکه چې ځینې عملونه داسې وي چې د الله تعالی د ناراضګۍ سبب جوړیږي او کله چې الله تعالی ناراض شي نو الله پاک د رحمت او برکت نظر د هغه انسان نه واړوي او هغه انسان په پریشانۍ او مصیبتونو کې راګیر شي. دوستانو، نن هم موږ تاسو سره په دې ویډیو کې د څو هغه غلطیانو په باره کې معلومات شریکو چې که یو انسان یې کوي نو د هغې له وجې نه په کور کې پریشانی او مصیبتونه راځي. که غواړئ چې د دغه غلطیانو په باره کې پوه شئ او ستاسو په علم کې اضافه وشي نو ستاسو نه یو هیله لرم چې دا وړه غوندې ویډیو خامخا تر اخره وګورئ او که تر اوسه مو هم زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی نو مهرباني وکړئ همدا اوس یې سبسکرایب کړئ چې تاسو زموږ د چینل حصه جوړه شئ او په آینده کې زموږ د هرې نوې راتلونکې ویډیو خبر تاسو ته درکړل شي. دوستانو، په قرآن پاک کې الله تعالی ارشاد فرمایلی دی او تاسو ته چې هر څه مصیبت در رسیږي هغه ستاسو په لاسونو د کړی شوو کارونو نه در رسیږي او د ډیرو زیاتو ګناهونو نه. نو دوستانو، که موږ د دغسې غلطیانو نه ځانونه وساتو چې زموږ د لاسونو او د عمل له وجې کیږي نو هیڅکله به هم موږ ته د غربت، پریشانۍ او مصیبتونو مخه نه کیږي. قدرمنو دوستانو، هغه کارونه چې د پریشانۍ، د رزق د تنګۍ او د مصیبتونو سبب کیږي هغې کې وړومبی دا دی چې د پیزار یعنی چپړو یا سپلو یا بوټانو سره خوراک کول دي. دوستانو، که څه هم دا کار خلکو ته یو وړوکی کار ښکاري خو دا اوس زموږ په معاشره کې یو عام عادت جوړ شوی دی، ځکه چې دې سره د رزق نه برکت تښتي او زیاتره وخت موږ لیدلی دي چې په ودونو کې، پارټیانو او یا په نورو پروګرامونو کې چې کله څوک خوراک کوي نو اکثر په ولاړه باندې خوراک کوي او که ناس هم وي نو پیزار یې اچولی وي چې دا د رزق هم بې حرمتي ده. دوستانو، یو بل عمل چې د پریشانۍ سبب کیږي هغه په کور کې د صفایي خیال نه ساتل دي. اکثره ښځې چې د خپل صفایي خیال نه ساتي، خیرنې جامې اغوندي او خاوند د ځان نه ښایسته کوي نو د خاوند یې ترېنه هم توجه اوړي او بیا ښځه داسې فکر کوي چې خاوند مې ماته توجه نه کوي او په خپل خاوند باندې الزامونه لګوي. نو دغسې ښځو ته پکار دي چې هر وخت خپل خاوند ته ځان ښایسته کړي، پاکې جامې واغوندي او خیرنې جامې زر تر زره ووینځي او د کور د صفایي خیال وساتي. همدغسې یو بل عمل چې د رزق د تنګۍ سبب کیږي هغه د فقیر انسان رټل دي. دوستانو، فقیر هغه انسان وي چې د الله تعالی په نوم باندې د خلکو نه خیر او خیرات غواړي. زیاتره خلک موږ لیدلی دي چې فقیران ترېنه سوال کوي، هغوی ته خو څه ورکوي نه، خو د څه نه ورکولو نه علاوه هغه رټي هم چې دا هم د الله تعالی د ناراضګۍ سبب کیږي او په رزق کې د تنګۍ سبب جوړېدلی شي. دوستانو، یو بل عمل چې خلک یې په کور کې کوي چې پریشانی، مصیبتونه او تنگ دستی راولي هغه د سحر مانځه نه سمدس وروسته ویده کیدل دي. دوستانو، دې سره د رزق تنګي هم راځي ځکه چې سهار وختي د لمر ختونه مخکې د برکت وخت وي او په دغه وخت کې ویده کیدل ډیر زیات نقصانونه لري چې هغه د صحت لپاره هم دي او د ژوند په نورو لارو چارو کې هم نقصان درکولی شي. ورسره د فرض منځونو قضا کول هم په رزق کې د تنګۍ سبب کیږي او د ښځې او خاوند هر وخت په کور کې جګړې، پیغورونه او لانجې هم په رزق کې د تنګۍ سبب کیږي ځکه چې د هغه کور نه برکت اوچتیږي او مشکلات او پریشانیانې زیاتیږي. نو دوستانو، له داسې کارونو نه ځانونه ساتل پکار دي او ورسره نو ځوانانو ته وایم چې په ودونو کې بې ځایه مصارف کوي، سندرې، ډانسونه، هجلاګان او نور داسې عملونه کوي چې د الله تعالی د ناراضګۍ سبب جوړیږي. باید موږ له دغسې کارونو نه ځانونه وساتو او په ځای د دې غریبانو سره مرسته وکړو چې الله تعالی زموږ په مخ د رزق دروازې نورې هم خلاصې کړي. په دې هیله چې ویډیو به مو خوښه شوې وي، کمنټس کې راته خپل نظر خامخا ولیکئ، ویډیو در سره لایک کړئ، خپل ملګرو سره هم د ثواب په نیت شریکه کړئ. زموږ چینل سبسکرایب کول مو هیر نشي. تر بلې ویډیو راته اجازت راکړئ. په لوی الله مو سپارم. د خدای په امان، خوشحاله اوسئ، اباد اوسئ.